غزل عمر مې وخوړ د اور له درنګه، د تندي ټیکه د لاس اترنګه. په امتیاز د هیڅ نه پوهیږم، د لالي څنګه د صلیب څنګه. پکې فارو دې راګرځومه ورکه سکونه الوتی رنګه. چې اضطراب هم ځینې بوږنېږي، زړه مې یاري کا له هاغه چنګه. لکه پلوڅه لکه کرکنه په دوړېدو یم د زړه له زنګه. د رام کولو علاج دې نشته، د ملاحانو د کور نهنګه. د شمایلې د خوب ضامن شه، یا خو تاراج شه تخت و پالنګه. غزل ستا لوظونه او وعدې په آینه ښکم، بتخانې د نازولیو په سینه ښکم. په بادونو د خپل قتل زیري وړمه، د زړه راز په هر ګلدان هره ګمله ښکم. د اشنا د بېغورۍ خبرې اورم، که خطبې د واعظانو په لوحه ښکم. بویه لام د خپلو زلفو زیل بندي کړم، خپل داستان د منتها پر همسایه ښکم. استحسان مې چاپېر شوی دی له ذاته، استحسان مې چاپېر شوی دی له ذاته. په افسون له ځانه سا لکه ډیوه ښکم. خلک نه ساتي لښکر د پردو لوڼو، شمایل سر به څو پر سهاره ښکم. غزل چې کوي مې په سرور او ایاغ چارې، زه به خود کوم په زړه د فراغ چارې. ترې چاپېرې د شغلې زما د صبر، سور غاټول مې کوي زړه کې د داغ چارې. همګي په اضطراب لړلې ګرځم، همګي مې د خطا د دماغ چارې. کړې مې اوښکې بې وسۍ د ډیوې اوښکې، کړې مې اوښکې بې وسۍ د ډیوې اوښکې. څه یې زده د قافلې د څراغ چارې. شهلا سترګو نه مې ډک جامونه اخلي، په بلبل باندې مې وشوې د زاغ چارې. نور مې څه د شمایلې له تاراجه، بویه وکړې خزانونو په باغ چارې. غزل ستا د لیونو سترګو مسیر ونړېده، راشه له فراقه مې تعمیر ونړېده. تور به هسې نه وي نړېدلی په زوال، کور چې په کوم تور زما د پیر ونړېده. شمع بلومه په کفران د خپل تقدیر، ستا د زړه له سرایه مې تصویر ونړېده. سر مې هسې پروت دی لکه تور حجر اسود، غر مې د نصیب او د تقدیر ونړېده. هیڅ یو سرور سره یې نشته حوالې، رنګ مې ستا له عشق بې نظیر ونړېده. بیا له شمایلې نه ستا حسن شو غافل، بیا د سلیمان له تخته تیر ونړېده. غزل خم په لاس چې پسې ګرځم په هر لوري، هاغه نخل نه میوه لري نه سیوري. ستا فلک د چا له غمه څه خبره دی، هغه کله له غروره چاته ګوري. ریخم زړه مې سرحد مات د امتیاز کړ، زمانې د کهکن په نارو پلوري. احتیاج مې له فریاد سره همسر شو، د عماد غوندې خوب وړی یم په توري. زمانې چاپلوسۍ ته غاړه کیږدي، عقیده چې شي مضبوطه د کمزوري. زړه مې داسې د لحد تنبو ته شوري، لکه پاڼه د پیپل په هوا خوري. مضطرب را سره ګرځي شمایلې، سرابونه سهارونه مې انځوري. غزل ستا په لارو مشالونه د پراس ږدي، عشق مې زړه کې ناشنا غوندې وسواس ږدي. طوفانونه مې پیالۍ له ملکه اخلي، حبابونو کې تصویر د خپل تماس ږدي. یار زما چودلي زړه ته دعاګوی شو، که لوحې چاته په قبر خپل نواس ږدي. غنم رنګو میارې کړي د زړه ولې، سل نومونه مې په رنګ او په احساس ږدي. فرسوده شوه له دنیا د نګهتونو،
اوس مې کاڼي د آغاز او د نکاس ږدي له پردي تهذیبه ستړې شمایله خال د خپلو روایاتو د میراث ږدي. غزل د قحط زولنو کړمه تقدیر کې زولانه ولاړه یم په ژوند او په تصویر کې زولانه زرې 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 کړمه زرې زرې حساب حصې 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 یم په تفسیر کې زولانه قاتل د پرښتو هم کوي ژوند په عیش عشرت قاتل د پرښتو هم کوي ژوند په عیش عشرت زما غوندې د نه کړو په ضمیر کې زولانه عاصي مې شو له ضعف هر مدار او هر طواف یاری کړمه د داسې خونې تیرې کې زولانه میخوار مې څه خبر په مجبورۍ او اریانۍ رندۍ غوندې پرته یم بمو زیرې کې زولانه لکره به په خندا یم شمایل صبح و دم د ستورو اشنایي کړمه په نیر کې زولانه غزل رانه تاو بې شمار غمونه یو ژوندون هزار غمونه څه د کور د غربت چیغې څه د زړه بیمار غمونه ما له هره کاره باسي عشقه ستا د کار غمونه په هر یون را سره نځي ستا هوښیار هوښیار غمونه شرمسار مې دي لیمو ته د اشنا د خار غمونه زه یې زیري پسې لیږم خو راوړي ریبار غمونه ستا له هجره مې پیلي د کمڅو په تار غمونه ستا له هجره مې پیلي د کمڅو په تار غمونه خرڅوي په ساده رویو د رشتو بازار غمونه ستا به زر وي شمایلې خو زما اوزار غمونه غزل چیرته به ومومم د زړه آب حیات لاړم ستا د غمونو جای نماز مې کړو راقات لاړم زه د فریب تاب په زړه کې ګرځولی نشم له مانه پاتې شو دا سرای د خیرآباد لاړم ستا له خودخواه نظره تللو راته رغاړې اشنا خبره نه یم په بادرو که په برات لاړم خلک یې تلل د هواګانو په څپو دیار ته زه یې ریزه ریزه تر فرش لکه منات لاړم د بې حسۍ په زنځیرونو مې ټالۍ وهلې په اور مې وسول ستا د زلفو روایات لاړم په دې بې حسه ښار کې غم د شمایلې نشته زندۍ کوم خپل مرګوني احساسات لاړم غزل د غرغرو د پاسه ژوند کومه د کمترۍ احساس ژوند کومه د غم سیلاب مې د زړه ملک وړی دی د ډوبېدو وسواسه ژوند کومه مهین اوربل مې آلوده کړو مینې د مقدر حراسه ژوند کومه روح د جسد له پنجرې سر ټکاوه زه چې له کومه راسه ژوند کومه روح د جسد له پنجرې سر ټکاوه زه چې له کومه راسه ژوند کومه د تشې خولې سلامه خوښ مې نه یې د زمانې لباسه ژوند کومه هیڅ په خاطر د شمایلې نه یم د خپل تندي شناسه ژوند کومه غزل هم باران دی د اشنا په سر د کاڼو هم حشر دی د نرګس په ور د کاڼو فالنامې د خپلې مینې پکې ګورم سپینوم د آینې زیګر په کاڼو خدای زده کوم یو حقیقت ته رسېدلي خلک ولي د جومات منبر په کاڼو تا به لمر په زولنو تړلی راوست ما به مات کړو د فلک وزر په کاڼو له تاراجه مې روان دی سیل د زاڼو لغړومه تاراقي نظر په کاڼو دا آغاز دې کړه انجام د شمایلې چې تندی نه وهي هر سحر په کاڼو غزل واخیستم د ژوند خړو سیندونو لکه ریګ عمر مې تویېږي له لاسونو لکه ریګ نه راپسې راغلې لکه کرب زما د ذات نه در پسې باد کړم طوفانونو لکه ریګ چیرته زمانه هم و زما د بې نیازۍ زه هم ټولېدم په څراغونو لکه ریګ
بیا رانه ونه شو پرستش د چا د حسن زه چې بې بها کړم ګلابونو لکه ریګ څوک چې خپل نسب ته وي قایل په بې قدرۍ پروت به وي په نورو درشلونو لکه ریګ ستا د یارانې د مهک کاڼی مې دی کور هر که آواره یم په برجونو لکه ریګ لاړه نغمګي د شمایلې د زړګي اوس یې لټوه په ساحلونو لکه ریګ غزل محبت که د صنم چیرته اسان و آواره به مې د زړه ولې مکان و پیمانې یې د یونس تر تحفظه خو پلورلی جینکو په یو پیزوان و ناز داستان ته د شکېدلي پاڼ د ضد و او کندو کې ساتلي خاماران و هیڅ تعریف مې ستا و عشق ته پیدا نه کړو خدای خبره خو نه مې غم نه مې پرسان و ستا په مخ له راختلیو مجالونو ترهېدلی زړه دیره په ترکستان و سرې ویلې وې راماتې له هر داغه زړه مې پروت په کنډولي کې د ریحان و چې مې فکر شو په حال د شمایلې بویه ناست په بیادبو کې مهمان و غزل خوني شوګیره ماته خوب نه راځي د زړه له ویره ماته خوب نه راځي نن خو څه بل شانې مایوسه یمه نن خو ضمیره ماته خوب نه راځي هیڅ اطمینان مې درنه نه دی حاصل دا چې تقدیره ماته خوب نه راځي پردی وطنه روهیلۍ دې کړمه پردی مسیره ماته خوب نه راځي د سکون پال دې په نوم نشم نیوی د کوټې تیره ماته خوب نه راځي د سکون پال دې په نوم نشم نیوی د کوټې تیره ماته خوب نه راځي زه پیغورونه د دوستانو اورم ذاته فقیره ماته خوب نه راځي د شمایل فراموش فطرته د ژوند په سیره ماته خوب نه راځي غزل وران مې شو ځیګر لکه بابل دیگر دیگر ګرځي مې له غمه ابابیل اوتر اوتر زه په خپل جسد کې په عذاب کړم آمد ما غوندې لاهو شولو ساحل په سمندر اور دې د چشمانو سل کلن شو زر کلن زړه مې شو د دې سقر قایل او سمندر سترګو یې لا نه د کشیده کړې اریاني ګوره قدم کې خود عزراییل زما په ور تورو ماښامه سپینې سپوږمۍ رامې کړه سرور تبم په سندرو د بېیاره زړه پر هر عشق شمایله دې سایه کړه د جمود اوس دې له حشره څه فرار او څه خطر غزل که ژاړم ژاړم نو زه به ژاړم په در به ژاړم په وره به ژاړم چټۍ یې راغله چټۍ یې کېږدی لیمه مې لاړل لیمه به ژاړم وطن دفتر شو د غلیمانو چنار به ژاړم چینه به ژاړم له حده تیرې راباندې کېږي کاڼی خو نه یم چې نه به ژاړم لکه دا خوا مې چې څنګ سړه شوه داسې ساړه او ساړه به ژاړم لکه دا خوا مې چې څنګ سړه شوه داسې ساړه او ساړه به ژاړم د شمایلې په خفګان څه کړم د خپلو سترګو باڼه به ژاړم غزل زما د ذات په رنګ کې پریشانۍ د تقسیم ګوره ولاړې دي په فرش د لیونو د جهیم ګوره نیمګور یې د لالي د زړه فریاد دی رالیږلی نصیب همدردي د پسرلي د نسیم ګوره د دې وطن په هر بازار کې سوال کوي حسینې بې حسه پرې تیریږي قافلې د رجیم ګوره زما له حساسیته خبردار بویه وختونه ولاړ یې کمینه زما له حاله سهیم ګوره عشق زلف خامارانې کړې د ښکلیو شمایلې لامونه یې تاویږي د سندرو په بیم ګوره غزل ملا یې پرده پوش کړو د لباس په کفن لاش ولاړ دی زولنو کې د پښتون د وطن لاش غربت مې په نیله خالونو څرخ کړه واهمه څادر مې د لولۍ شو د حسرت د چمن لاش
ګلرخه د مکې کوڅو کې نشته معجزې پتا پسې روان دی ستا د هر پیراهن لاش رباب مې سګ مزاج کړلو کم سنو د مهلت دلال غوندې مې پروت دی په خرقه کې د فن لاش دا څه د بېرخۍ په ټغر ناست دی په سرلي نړیږي یې له سینه د ګنګا او جمن لاش زما د قتل زیري تراوال وتل کارغان ولاړ دی په حاله کې ګل په لاس د سمن لاش څرخۍ ته مې راکاږي شمایل د فطرت قرطاس مې بېکران کړلو د زړه د کرن لاش غزل په اور سوځي هره ساه زړونه نه لري هم دم شوه دنیا سقر نما په هر ګام په هر قدم څوک د جسم شو قایل څوک د فکر شو قاتل څوک وارث د کلیسا څوک ولاړ په محرم لکه څانګه بې اسرې بې تصویره بې سایې راټوکېږم په صحرا ستا د سترګو په شبنم دا به څوک آبادوي دا به څوک راټولوي دا کنډر کنډر وطن او زری زری عجم چې ونه روزي قابل دښمنۍ ته د حابل لا تر ننه په دې ښار پیدا نه شو څوک ادم خدای دې نه کړي چې په وعظ شي غلطي د واعظ خدای دې نه کړي شرمنده مستې سترګې د صنم چې اخته یمه پرېزه زولانه یمه پرېزه شمایل د دې رنځ نه دارو شته نه مرهم غزل نه د شتا پیمانې نه وفا زندګۍ د سبا زندګۍ د بېګا زندګۍ څه به یاد ساتم زه چې زه هم وم یو څه نامحرومې ځوانۍ او رسوا زندګۍ ما ګنډلي زخمونه په تورو تیارو مینوا زندګۍ نینوا زندګۍ لا مې هم یو ناسور زخم پروت دی په زړه لا تکمیل یارۍ لا دوا زندګۍ را په خوله د کړولې هر لاس د امید لږ مې پوه کړه په خپلې منشا زندګۍ شمائله دې نه ژاړي دا بېرخي له سفاله د مومي صحبا زندګۍ غزل دا آهونه مې راوړي و سینو کې چې خواره شول د فلک په کنارو کې واهمې د خیالاتو رانه تاو دي کتی نشم د ضمیر په آینو کې راته مخه شوه د ډېرو بې حسیو د ننوا غوندې زړه شوم بتخانو کې د جنون د اذیت وروستی پړاوه له معنا سره سوځېږم په ممنوع کې دا د شمعو پیغلې اوښکې به مې یاد وي چې بلیږي مې د زړه په دریڅو کې چې پوره کړم پرې ارمان د شمایلې دومره زهد به مې نه وي سهارو کې غزل نه مې رام کړو په شکوو نه مې راستون شو په نارو شړق دې پریوزي اشتراکه د بېوسو په زارو دا غمونه محرومیانې کړاوونه بې حسیانې ازل نه و چې پراته و ستا د زلفو په تارو د پښتو د وطنونو بې پښتو رهبر اورې لو روان دی د ځوانیو د مغل په کټارو په زړه داغ لکه عجم یم د مکې مفتي خبر کړی که تپوس مې چرته وکړي د حرم له منارو بې اسرې پکې ولاړ و راته لاش د هر ارمان مې آینې مې کړلې ماتې د الفت د سهارو زه راوتې له جموده ته قاتل وې د رنګونو زه په واړه کائناتو ته په واړه سپارو شمایله به دې څه کړي دا یادګار د بېنیازیو دا له اوښکو ډکې سترګې دا بازار د سیارو غزل زه د مینې په لمبو سوځېدل غواړم د دنیا له تصوره وتل غواړم چې له تانه مې ساتلي په هر آن و زه د هاغو امیدونو نه خل غواړم ستا له عشقه د سالوس چارې راوشوې نن وځان ته په خپل حال خندېدل غواړم پر بابت یې خیال پلو هم ناممکن دی مرادونه چې د کوم یو منزل غواړم
چې ګڼي بیمار پرسي هم د چا مینه د یوه داسې محل ور ټکول غواړم چې ګڼي بیمار پرسي هم د چا مینه د یوه داسې محل ور ټکول غواړم شمایله مې اوسیږي په تیارو کې بلې شمې د قطب په سنګل غواړم غزل حسرتونه د الفت مې زولانه شول د مستۍ له هر منظره بیګانه شول دا په وینو سره لاسونه به د چا وي راښکاره چې د ازر په خیلخانه شول چې کاته مې له غروره ورته نه کړل نن یې هاغه تصویرونه جانانه شول چې کاته مې له غروره ورته نه کړل نن یې هاغه تصویرونه جانانه شول کفارې راګرځوم د ناهیلیو تنهایی زما خوبونه شاهانه شول بویه صبر مې خصلت د ډیوې خپل کړو چې شروع پرې تله راتله د پروانه شول دا د یار سترګو کې خپلې اوښکې وینم که دیره مې میلمانه په ویرانه شول نظرانې به د ساوان جونو ته ورکړم که راګډ د حشرات په میخانه شول بیا مې نه یې په زړه شوې شمایلې خواهشونه چې زما بېکرانه شول غزل ارمانه د خوږمن زړګي ټکور مې پیدا نه کړو چې ته پکې سر کېږدې هاغه کور مې پیدا نه کړو چې ما ته یې راکړی پرې اختیار د بادشاهۍ و غربت هاغه ژوند هاغه انځور مې پیدا نه کړو چرګان دې جنګېدل په هر تالار هر حجره کې وطن ستا د خاورې څوک غمخور مې پیدا نه کړو مسیح نه تر لقمان زمانې مې ګزو پل کړې علاج د بې حسۍ او د پیغور مې پیدا نه کړو معلومه خو مې کړله بې ننګي د خپلو خلکو پاڅون که د لښکرو او د شور مې پیدا نه کړو کوم مخ چې زنګوله د فکر په ټالونو د ژوند په یوه لاره په یوه لور مې پیدا نه کړو جواب د شمایل د پوښتنې ورکول و محشر شو خو جواز د زړه د زور مې پیدا نه کړو غزل مسیحه یو ځل راشه د ځیګر په ویرانو خبر مې د زړه واخله په ویرانو بتخانو توپان مې په جسه کې لیونی کړه د فنا غمونه رانه هیر کړه مکمل د زمانو الهام مې تش له کربه بل تصویر نه جوړوي شیندلی مې قاضیانو دی غزل په تاخانو ساقي په ګیډه موړ کړو ټیکهدار د تعصب لګیا وي اوبوي مدام سنبل د میخانو په زړه کې مې دا ټکی ټکی لهر د یارۍ رایاد کړي ګډېدل او سوځېدل د پروانو بستر مې د خوبونو راته ښکاري بیابان زنبل یې شو په سترګو کې زنبل د بهانو مراد د شمایل شو فراق د یار د مخ که وچ شول ډنډرونه د محل د جمانو غزل څه عجبه تماشه وه د احساس او د ګداز ستا په سترګو کې مې شپه وه د احساس او د ګداز د زخمونو له پردو نه الهام رنګ په وینو راغی هیره کړې واده وه د احساس او د ګداز په غاټولو کې اثر و ستا د مخ د بېنیازۍ په نرګس کې اندېښنه وه د احساس او د ګداز ابتدا مې انتها وه د حساب او د کتاب سرینه مې په سینه وه د احساس او د ګداز رد د ځان مې وراوړی په تقسیم کې د تسلیس څیرې کړې مې سینه وه د احساس او د ګداز آشیاني د شمایل افسانې وې د فراق حیراني پرې راخوره وه د احساس او د ګداز غزل وداني د مکې که تصویر دی د عجم ستا د ګوتو د تقسیم هر تخلیق دی منظم ستا له څنګه مې شي یاد ستا له رنګه مې شي یاد یو سحر د مایوسۍ یو غمګین ماښام د غم باغ و بڼ شو کل جهان لار دې ښایي راته ګل راخورې شوې په هر لور مستې څانګې د خرم د حسرت ډیوه په لاس د ژوند لارې لنډوم بې وسۍ کړل رانه هیر امیدونه د صنم
زړه ویده شه په قرار ابس مه ځوروه ځان د پردیو سهارو نه سهار وي نه شبنم که میلان می کړي مانا شمایل مقدر یا به غم شي د بدۍ یا سندره او سرګم غزل شمع اوښکې مې د زړه په ګورستان باندې بلیږي توره شپه د تنهایي ده او د غم باران وریږي یو یزید په کلیسا کې د واعظ د ذات خطیب شو بل یزید په کربلا کې د آیین په شان پړقیږي زه د هاغو سترګو تور شوم چې تورونو کړلې تورې تصور مې هاغه ګل شو چې نشته نه راټوکیږي چې رنځیږي هاغه مړي دې راجګ کړل قبرونو د جنت واګداره درب یې په جسه را زرغونیږي د خوبونو داستانونه دې په سترګو کې مکین شه له مودو نه په پاړونو او راغونو کې اوسیږي ما رشته د یارۍ زده کړه د بېیارو له زواله شمایل چې تیریږي په کم فهمو به تیریږي غزل ما چې دې ولیدې غمجنې سترګې لا مې خوږمنې شوې خوږمنې سترګې خدای زده په کوم څلي به اور لګوي هاغه د زړونو انجمنې سترګې ستا د تعارف تکرار ته نه یم خفه ما ځوروي خپلې هیرجنې سترګې تا ته زوال نه شو بېنیازه حسن ما ته پیغور شوې ګیلمنې سترګې خیال مې د ټولو ارمانونو ساتي دوه پښتنې او قدرمنې سترګې ما د زخمونو له قرنونو باسي هاغه وړې 14 کلنې سترګې زما د زړه په حال خبرې بویه هاغه د غیرو هموطنې سترګې د شمایل د خلوص قاصده وخت مې بې پته کړې پتمنې سترګې غزل لکه اروا و غمګساره و دې ما ته کتل له ژوند بیزاره و فراره و دې ما ته کتل موج یې د سترګو په ټالونو کې لمبې کولې د ژوند سراب ته انتظاره و دې ما ته کتل یوه معصومه د شکېدلي پاڼ په ژۍ حاسده ناسته د ژوند له بیروباره و دې ما ته کتل خدای زده چې کوم مسیحایي ګمان یې راغی په ما خدای زده چې چا پسې بیماره و دې ما ته کتل عقل حیران و دا به څوک وي چې اشنا ښکاریږي خزان خزان و بې بهاره و دې ما ته کتل هاغه رشته مې شمایل ځکه ما ته کړله هر آرزو پکې سنګساره و دې ما ته کتل غزل یو زړوکې ویرانۍ ته کړي زما او ستا خبرې ناشنا رنګ یې کولې عجیبه اشنا خبرې ژوند و ټول رسا خبرې او خطا خطا خبرې د هغې دنیا خبرې او د دې دنیا خبرې کاش تقدیر د دغې خاورې مصور د امنیت شي کاش هوا د وطن راوړي ستا د ناز ادا خبرې پریشانې چرته نه کړې د یار سترګې د یار زلفې اسرافیله پورې یوسه انتها زما خبرې ازمایش مې په څېره کې د فراق بابونه سیزي ده له چا سره ولاړه او کوي د چا خبرې یا د تورو تیارو کوره یا زما د نارو کوره له عالمه مې راوړي د جزا سزا خبرې یا د تورو تیارو کوره یا زما د نارو کوره له عالمه مې راوړي د جزا سزا خبرې سترې شوې وې صلیب ته ستا په زړه کې شمایلې ستا وړې وړې خبرې او رښتیا رښتیا خبرې غزل خاندي مې خونخوار ازل مینې او مکان پورې غم مې حادثې تړي عمر جاویدان پورې هجر هجر ذاتي رنګه هدیره دې کړم تیغ دې شه په زړه کې خښ اور دې شه په ځان پورې ګوره بې حسیو دې عشق اویزانه کړم زه په خپل جنون پورې زه په خپل ګریوان پورې نه یې چرته ذکر شته نه یې چرته قدر شته خاندمه په ډکه خوله خپل زړګي غیران پورې
نه رسم په هیڅ صورت زه په خپل تعالی قسمت ستا د کور کوڅې پورې ستا د مخ میلان پورې زړه د شمایل مې ډک له مایوسیو کړو ساندې ساندې راغلمه زه هر یو داستان پورې غزل محبت مې د زړه لاړو ستا د یاد له بتخانې له فراغه مې راډکې شوې د سترګو پیمانې بیا به نشي را زرغونه زما زړه کې تر ابده داسې چارې به در وشي زما مینې مستانې دا د څه مظاهره ده دا به څو پورې کومه ستا خو نور هم زیاتیږي له وعدو نه بهانې حماقت د ځان ځانۍ وي راټول کړي په ځانونو بویه ځینې ځینې خلک خاماران د خزانې ستا د غیب مخاطبې مې نړوي د مینې څلي د حیات چینې مې وژني بې خالقه زمانې وخت به راشي شمایل د دې قام د بې نیازیو ما نیولي دي فالونه ما منلي نذرانې غزل راشه په زړه مې تماشې ولیکه نوم مې په بندې دروازې ولیکه د یار د ګوتو نه څاګرې کرښې زما په لارو کې خورې ولیکه چې نه یې شور شته دی او نه یې امید په زړه مې هاغه قافلې ولیکه دا تسلا د ځورېدلو زړونو زما د قبر په خازي ولیکه دا تسلا د ځورېدلو زړونو زما د قبر په خازي ولیکه بخت مې د پاڼې په شان ورژوه بیا پرې احسان د زمانې ولیکه چې په یوسف پسې یعقوب کولې ما پسې هغه اندېښنې ولیکه د شمایل د وطن په اور کې د پښتنو پیغلو سایې ولیکه غزل زوروي مې تل د هاغې مینې یاد چې د باد غوندې تیریږي بې بنیاد پرون کله دی خبر د نن له حاله خون په کاڼو باندې نشته د فرهاد عمر ښایي د هغو چې سیلانیان وي زه د سیل لپاره نه لرم هیواد حافظه مې د تذلیل هوا تسخیر کړه باقي نه لرم د نور ژوندون اسناد د غزل د نزهتونو حساسیته نازوه د ماشومانو انتقاد له بهمنه د لاله منصفان راغلل ستایي مې د کیسو کوي او تاد شمایلې څه خو لاس راپسې کاږه له مکانه دې رانغښتي یم الحاد غزل حال مې واخله شمس تبریزه د رخشان مې رانځي سهارې مې رانځي ماه تابان مې رانځي چې یوسف په سفر تللو نو یعقوب کله خبره و څه خبره وم فراقه چې جانان مې رانځي میلمنې به مې عمري شي شوګیرې د محرومیو بېنوا یمه ولاړه خانمان مې رانځي لا دوا په منظرونو کې اوسېږم د دردونو بې اسرې مې پرهرونه دي درمان مې رانځي دا دیار مې شمایل دی دیار د یار مخ یار چیزی بویه چې عمر جاودان مې رانځي غزل په منزلونو دې تیریږم خو تا نه خبروم تر شا راګورم فنا کیږم خو تا نه خبروم تن مې سوځېږي د بهمن په هواګانو باندې په جنتونو کې ځورېږم خو تا نه خبروم خیر که په ما باندې راتلونکې ورځې خوند نه لري خیر دی که زه ترې نه خبرېږم خو تا نه خبروم پر تا د هرې آګاهۍ نارې پښیمانه کړمه نن له دنیا نه رخصتېږم خو تا نه خبروم چې هر دیوال یې دی شریک ستاسو له کوره سره زه په هغه کور کې اوسېږم خو تا نه خبروم ګله رامخه دې د زر مصیبتونو کړله له حال پرسیو دې پوهېږم خو تا نه خبروم د شمایل د زړه غم دې هر منظره ته وړی له هر منظره دې بوږنېږم خو تا نه خبروم غزل نه حاسد را نه خبر دی نه قاصد را نه خبر
ما په دشتو بدل کړی د بستان د تصور. نالیدلي عذابونه مې هډونه رژوي، ګورستان ته مې ولاړ دی نالیدلی لب شکر. دا چې بلې شمې لاړې ترې په لورو د بل مراد، دا زما د ژوند ماښام و چې تا نه کړو منور. ګلغوټیو کې غباره نن مې زړه شو مطمئن، چې تیر شوي په عدن دي جسدونه د سقر. ای زما په حال غمجنه زه پوهېږم په دې، چې زما د نوحې ورځ هم په تا ورځ وي د اختر. راته ووایه رهبره دا په کومه روان، او له چا سره دې کړې ده سودا زما د سر. زه خو ویاړم شمایل په خپل غم په خپل احساس، خو زما په شان دې نشي نور وګړي بې هنر. غزل ارمان یې په سینه کې شو زرې زرې زرې، پرتې دي میخانه کې پیمانې زرې زرې. د سوي زړه داغونه یې چې کړه ورته څرګند، راپرېوتې د مینې پروانې زرې زرې. جنون د زمانې پریشانې زلفې سموي، راخیږي له تاراجه رندانې زرې زرې. زګیروي دې په دریا کې د قرنونو د مهجور، راټولې شوې توحید ته بتخانې زرې زرې. د سیورو ګورستان یې کړم په څیرې ګریوانه، د لمر ذرو یې راوړې بهانې زرې زرې. تقسیم یې شمایلې کړې حصې زما د ذات، په سترګو کې مې اوښکې شوې سرې زرې زرې. غزل محرومیتونه مې د مینې په کاله ووایه نه دي ولاړ، وخته داغونه د بې نیازه یار په زړه ووایه نه دي ولاړ. زه هغو سترګو ته ولاړه یم راغلې یمه درېغه که نه، په کومو سترګو کې چې وړه د بېلتانه ووایه نه دي ولاړ. هر مصور مې ناوې سا د خپل تقدیر په کاڼو ولي ارمان، د کستورې هره نافه کې ماڼه ووایه نه دي ولاړ. له مابڼونو که روان دی د رنګونو عمر نه دی روان، په دریابونو کې زما د سر ویښته ووایه نه دي ولاړ. امکان اور دې د سلو په بدرګۍ پورې شه زړه دې شمات، عاشقان ګرځي په قبرونو یې باڼه ووایه نه دي ولاړ. په شمایل داسې بار نه دي د یار غمونه وایه که نه، لکه عمرونه د بېکسو په یانه ووایه نه دي ولاړ. غزل زړه مې داسې شه د ښکلیو له نظره کمینه، چې بیا سازه ورته نشي د یاریو زمینه. څوک فریاد کوي دنیا ته د اشنا له جدایۍ، له انځوره مې روانه ده د سترګو په سینه. ګلاب لپې لپې ویني اضطراب ته ورکوي، د محراب لیونی لاس وهي په ږیره په سینه. ژوند همدا و دا چې نه یې پیمانې وي نه تصویر، مرګ هم دا دی دا غبار چې دی ولاړ په آینه. خیر که بخت د شمایل چا په شمې کړو بدل، خدای دې زړه د چا بدل نه کړي په طفل شبینه. غزل نه بروسه په ابتدا لرمه، نه عقیده په انتها لرمه. د هوس رنګه د بقا تصویره، تسې مضر لرې زه تا لرمه. غم مې د زړه ارمان په اور سېزلی، په تندي داغ لکه شهلا لرمه. د پرونیو ساندو لارې څارم، اوس نه طبیب نه مسیحا لرمه. دروغ مې نه وایي د زړه زخمونه، د سترګو نښې دې رښتیا لرمه. دروغ مې نه وایي د زړه زخمونه، د سترګو نښې دې رښتیا لرمه. عالم زما کفن اسراف ګڼلی، له حده سا راکړه سودا لرمه. د شمایل تقدیر نه بدلیږي، ابس له ژونده التجا لرمه.